د انرګي د کډوالو شورا وایي طالبانو په کابل کې د کډوالو یو کمپ په زور وچار کړي دي دغه شورا په ویلامي کې ویلي چې د کمپ د تخليق پر مهال یو پندلسکران او بل څلور کړه ماشومان زمون معلومات خایچې د دې استلو او تخریب لکبل لته لګه 2000 کورنې ځانمنې شبېدي لا هموږ په سیمه کې په تړونو بوخت یو راتل دي چې لمغ کې دغه خلکو ته خبر ورکړل شي طالبانو بلدوزه راوستلي او په هغه کورونو کې چې خلکو ژوند کاوه ویجاری کړيدي زمون اندېخنه دادې چې په دغه ځای کې کوم خلکو ژوند کاوه ډېر ځانګلېلو هغه دې بي وځلو ډېر څنګه درولدل او ډیره کم سرچینې په واکبي بل ځای هم نه لري چې ولارشي د ناروی د کډوالو شورا له طالبانو غوښت چې ژر تر ژره د کډوال د استلو بهر ودروي او د هغوی حقوقونه درناوي وکړي بل خو طالبانو په سپیدن کې قران کریم ته د سپکاوی په خبرګون کې په ونسان کې د دغه هیوات اړوند ټوله د روفالتونه د مسلمانان څخه د بخنی غوښتلو تر وخت زنده وليدي د طالبانو حکومت ویاند زوی علماء جاهد ویل چې ترڅو چې د دې شوم عمل عمله لمسلمانو څخه عفن نیو وختل شوی اسلامي امارت پاونستان کې د سویډن هیوا د هر ډول فعالیت د دا درېدو امر کوي د سویډن د کمیټې په نوم د سویډن یو غیر دولتي اداره د نګدی پند د شکل را پدې خو افغانان ته تا د تعلیم روختیا او نور بشري چارو کې مرستې برابروي یوش مرشم کوم چې وایي دا مسله باید له ډیپلوماتي کولاره واره شي راتل شوکې چې د سویډن هیواط ورسته تصمیم <applause> د قران عظیم شانت یا نسخه سوزاولو یا د ته په احترامې پرتباتوب په کلک او ټکو واندو ته موږ فرد معنی لوړنه دی خو د په فعلی شرایطو کې زه فکر کوم د افغان څنګه خلق شديداً مرستو تارټيولري او د سويډن هواد هغه مرستندې ټول نه شي په افغان څنګه کې کار کوي دوي په روغتي او په برخې کې دل وړ ذکرو هم چې موږ ماجرین او ماجرات په برخې کې ډیر زیات مرستې افغان څنګه سره کړې دهغو اداراتو تر افغان څنګه خلکو په زیان دی یو و د شکلن ইরাکي سلوان مومي کا د سویډن د پایتخت سټاکولم د ترټولو لوی جماعت مخته د لوی اختر په لومړي ورځ د قران کریمي ونسخه وسوځوله چې په ټوله نړۍ کې د مسلمانانو غوسه راو پرولل چې د سویډن په ګډون په ګڼو هیوادونو کې مظاهره هم وشوي وحید فیزي د امریکا غګ واشنگټن